شاسب تاسو بولی ویټه کله څنګه ډېر په ګرمه ګرمه را ووته ایسا خو بس ډېر غټ کوشش او ډېر غټ محنت نه بعد چې دی په کور باندې کار شروع شو نن نه خیر له اوټ روان دی او دا ټول الکان چې دین دار روان شي د سیب سره د مشر انجینر سره په نگرانۍ کې موږ دې کور له اوټ شروع کړی دی مسلې مسائل په تر له خو په خیر سره سره تور سم دا سایت انجینر خو سره راوځي لکه څه شوی دا غلې راوته مشر انجینر سره چې دین وخته دی بلڈنگ کنٹریکٹر مٹیریل کنٹریکٹر دد په زیر نگرانی کې دا کورم جوړ شوی دی دم جوړ شوی دی تکم جوړ شوی دی الله ان شاء الله جوړ او دار روان دی مال روان دی ان شاء الله تعالی دا ټول خپ نر ودری گئی دا باستان کور دی او ټول ته خپ نر او سب ضرورت کې منډه وای چې تم ګورای چې تا وان دی پکې کنه به نمبر ولي کړی Gracias.